ملګرو مولانا فضل رحمان سر ټیټه او بیرته ستون شو. مظاهرې څه لاسته رانوړل او بیرته لاړ خپل کور ته. ملګرو خبره دلته ده چې آیا عمران خان ښاغلي ته د ډیزلو لایسنس ورکړه او که نه؟ سوال دلته پیدا کیږي چې ولې مولانا فضل الرحمن په چپه خوله ووته او مظاهرې پرېښودلې؟ کومه دیل یې له حکومت سره وکړ؟ اصلي قصې څه دي؟ درنو لیدونکو راځئ چې ویډیو وګورو. السلام علیکم، وخت مو په خیر. جمعیت علما اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن چې له تیرو څو ورځو راهیسې په اسلام آباد کې احتجاج پیل کړی و او د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان استعفا یې غوښته، هغه له اسلام آباد تش لاس او ډک زړه بیرته ستون شو. پاکستانی رسنی وایي چې مولانا فضل الرحمن له خپلو ملګرو سره تر ناستې وروسته پلان یې پرېښود او له نن وروسته به یې پلان باندې کار کوي، چې په وینا یې د اسلام آباد لاریون یې پای ته ورساوه، خو له دې وروسته به په ټول پاکستان کې قوي لاریونونه ترسره کړي. بل لوري ته مولانا فضل الرحمن خپلو پلویانو ته ویلي دي چې یو شمیر کړۍ د دوی د لاریونونو په تخریب پسې دي، نو ځکه دوی پریکړه کړې چې له اسلام آباد ته پشا شي او په نورو ښارونو کې خپلو لاریونونو ته ادامه ورکړي. د مولانا فضل الرحمن په دغه لاریون کې د پاکستان اپوزیسیون تقریبا ټولو ګوندونو ګډون کړی و، چې نوموړي عمران خان ته د استعفا لپاره دوه ځلې وخت وټاکه، خو عمران خان بیا ورته وویل چې له استعفا پرته هر څه مني خو استعفا نه ورکوي. بل لور ته مولانا فضل الرحمن ویلی وه چې تر څو یې د عمران خان استعفا نه وي ترلاسه کړې، تر هغې پورې به له اسلام آباد څخه لاړ نه شي. خو اوس تازه مولانا فضل الرحمن له اسلام آباد نه په شا تګ غوره کړ او وایي چې په نورو ښارونو کې خپلو لاریونو ته دوام ورکوه. دا په داسې حال کې ده چې د مولانا فضل الرحمن پلویان په اسلام آباد کې نه هم کوم تعمیر وسوځاوه، نه یې موټر وسوځولې او نه یې هم کوم بل څه ته زیان ورواړوه یا یې تخریب کړل، خو یوازې په اسلام آباد کې د پیښور موړ تر څنګ ناست وو او آخر هم بیرته له اسلام آباد ته په شا شول.